خدمت کوي پورا بکړي د هر یتیم ارمان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان دا فی سبیل الله فاونډیشن تاسو کتلای شئ چې د دغه مسجد صرف د یو کمی وا چې په دا مسجد شه د سیلینګ هیڅ قسم خاص تنظیم نه و نو د الله په فضل د میش د ډونر ملګری په امداد سره په تعاون سره نن الله پاک دا کمی ها پیرا کړه دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان دا هر غریب مسکین کړي لاس نیول ډیر تکړه ځوان دی دا هر غریب مسکین کړي لاس نیول ډیر تکړه ځوان کامیاب درنه غواړم پاک خدایا په جهان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان خدمت کوي پورا بکړي د هر یتیم ارمان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان په کم عمر راوته د خدمت خپل ولس کړي په کم عمر راوته د خدمت خپل ولس کړي د خدای رضا د پاره وقف کړه ملوزان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان خدمت کوي پورا بکړي د هر یتیم ارمان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان دا خیر الله مسعود په نام یادېږي کړي خدمات دا خیر الله مسعود په نام یادېږي کړي خدمات د هر یتیم غریب تر څنګ ولاړ لکه سندان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم قربان دا فی سبیل الله فاونډیشن دې ترشم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ گرون کاتین کے ز خیر الله مسعود دا وقت په مسجد ابوبکر صدیق لکی کوټ شه موجود یا تاسو دا جماعت وکتلیو چې د الله په فضل د فی سبیل الله فاونډیشن د طرفه د دغه مسجد سیلینګ وشه نو تاسو کتلای شئ په دا مسجد شي صرف د سیلینګ کمی و نور الله پاک ډېر خوشاله جوړ کړی و نو خالی د سیلینګ کمی و په شه د دغه مسجد سیلینګ نه و هیڅ قسم تنظیم نه و د هغه په وجه دا مسجد ډېر زیات ګرم و نو د علاقې د خلک د مشرونه دا یو خواهش و چې د الله د کور سیلینګ وشي ویله چې ګرمي روغله کم از کم چې لږ مسجد ټنډه شي او د جماعت چې کوم رونق دی دا په بحال شي نو د الله تعالی په فضل تاسو ورونه په امداد سره د دغه مسجد الله پاک سیلینګ وکنن الله پاک د خپل کور دغه کمی په خپل قدرت سره پیرا کړه نو تاسو ته دا پاته وي چې الحمدلله مشر شالامیر مسعود د کراچۍ نه او ورسره مشر اجنبی وزیر د یو ای نه د مصر امداد کړای و په دا کار خیر شه د دغه مسجد په سیلینګ شه دغه دوه مشرونه د مصر حصہ او خستی و چې الحمدلله د دې د په وساتت او د دې د په دغه امداد سره نن د الله پاک د کور سیلینګ وشه دغه یو کمی هم الله پاک په خپل قدرت سره پیرا کړه نو الله دا د دغه مشرونه ته د دغه ورونه ته ډېر ډېر اجرونه او ثوابونه ورکو الله دا د دې د پورا
په جنت الفردوس شه داسې محلینا جوړ کو داسې خوشحالي محلینا جوړ کو لکه چې څرنګه دی د نن د الله پاک دا مبارک کور کښلی که په دغه شه دی د سیلینګ وکړه د خپل واسه مطابق امدادي وکړه نو الله په فضل فی سبیل الله فاونډیشن همیشه دا کوشش کوي چې د یتیمونو د مجبورونو او د لاچار خلک امداد وشي او ورسره د الله تعالی چې کی مبارک اورینه دي هغه که مدرسه دو که مساجد دي د دغې همیشه خدمات وکړي نو الله پاک ته د دغې ډونر ملګري ته جزای خیر ورکو اجر عظیم دا ور نصیب کو چې نن د الله پاک مبارک کور کښلی که او د الله پاک د کور سیلینګ یې وکړه ډېره مننه ډېره شکریه